وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها أو تاسي واست دور دا كندي پر غارة على شفا حفرة شفا غارة تواي حفرة كندا النار دور كندا أو دا غير پر غارة باندي تاسي واس نجدي واس ورغوزي دلي واس نو نخشات سنگس وفأنقذكم منها الله رب العالمين دخبل نعمت پا وجه تاسو بچاو كاز تاسو را وګرځواز د ور د کندی سه لریکاز دا صحابه کرام ته خطاب د ازما زتون درونو د دینه معلمي جي صحابه کرام دا ټوله جنتیان دي الله رب العالمین دا فیصله کړی د چې فانقذکم منها تاسو د ور سه بچاو کړاز صحابه کرام دا به جنتیان وي او الله رب العالمین به دی د ور سه بچاوي زکه قران کریم کې الله تعالی دا وعده کړی ده كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون الله رب العالمين ورست أمت تواي مشتي تواي چه داننگ مر بيانو الله رب العالمين داننگ بياني خبل آياتنا نو تاسه هم سوچ و فکر وكي پخبل منز كي داننگ ورور ولي راولي دورور ولي فضاء قائمة كي اختلاف و تفرقة ختم كي كذلك يبين الله لكم آياته داننگ الله رب العالمين بياني خبل آياتنا لعلكم تهتدون دا دي دا پارا چه تاسو پر هدایت سي دا خو یو امر و دا اصلاح دا ټولنی او دا مجتمع بل امر الله رب العالمین هم دا معاشره او دا ټولنی دا اصلاح دا پاره دا کوي چې ولتکم منکم امه یدعون الی الخير معاشره او ټولنه کله سمیږي کله سمیدلای شي هغه وخت کله چې اهل خیر موجوده وي داعیان موجوده وي امر بالمعروف او نهی عن المنکر والا خلق موجوده وي معاشره که هر څنګه سم سي خو بیا هم داسې خلک موجوده وي چې هغه فساد کوي هغه غلط شان د مسلمانانو په منځ کې نشروي نو دلته به اهل خیر داعیان خلک موجوده وي چې هغه به منع کوي چې دا کار مه کوه دا غلط کار دی او امر بالمعروف به کوي نهی عن المنکر به کوي نو الله رب العالمین فرمایي ولتکم منکم امه ستاسو نه دي یوه داسې ډله وي ستاسو په معاشره کې دي یو داسې جماعت موجوده وي چې د هغو صفت څه دی د هغو صفت دا دی چې یدعون الی الخیر دعوت کوي و خیر طرف ته خیر طرف ته خلک رابولي دعوت کوي او خیر دا عام دی هر خیر مراد دی د اسلام ټوله اسلام مراد دی خلک د الله و دین ته رابلي لمنځو ته خلک رابلي او دارنګه نیکۍ کولو ته هر خیر دلته مراد دی نو د مسلمانانو په معاشره او د دې په ټولنه کې چې یو داسې جماعت موجوده وي چې خلک د خیر طرف ته رابلي خلکو ته دا ښودنه کوي چې دا کار خیر دی دا وکي دا بد کار دی دا مه کوئ نو دلته زما عزتمندو ورونو د معاشرې اصلاح راځي.